ستا دیدن مې ډېر ارمانو خو ته نه وي توره شپه نرۍ بارانو خو ته نه وي د خپل در کیسه یې ټوله راته وکړه ستا تصویر راته ګویانو خو ته نه وي په خپلو دغه دوو شعرونو باندې صدر صاحب ممتاز ګل ممتاز صاحب ته خواست دی چې موږ سره خپل غزل شریک د پښتو د بیټو لري تصدق به صدر. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو همزولو کشرانو السلام علیکم. تاسو وخت لږ نشته. تاسو یو جهان مننه کوم چې تاسو راغلئ او زموږ د پروګرام وکړئ په ډېره زیاته مننه. زه یو څو شعرونه درته وایم د غزل او بیا درته یو دوه ټپې وایم. وایي چې د ژوند سپرلی په تېرېدو دی اوس خو راشه که نه د ژوند سپرلی په تېرېدو دی اوس خو راشه که نه د مستۍ زړه په ډوبېدو دی اوس خو راشه که نه د ژوند سپرلی په تېرېدو دی شاعر صاحب د ژوند سپرلی په تېرېدو دی اوس خو راشه که نه د مستۍ زړه په ډوبېدو دی اوس خو راشه که نه. او نجیب صاحب شعر دی وایي سر کې مې سپین ویښته زرغون شو چې پوهېږې که نه سر کې مې سپین ویښته زرغون شو چې پوهېږې که نه د ځوانۍ نوم په زړېدو دی اوس خو راشه که نه. او جواد صاحب شعر دی وایي د پښتنو په وینو سره دي سره ده د ګلونو ځمکه د پښتنو په وینو سره ده د ګلونو ځمکه هر یو انسان په جړېدو دی اوس خو راشه که نه. او نعمان صاحب شعر دی وایي د مخ بشره دې شوله هیره مسافر لالیه د مخ بشره دې شوله هیره مسافر لالیه نظر مې هم په کمېدو دی اوس خو راشه که نه. او شعر دی شاعر صاحب وایي په ژوندانه مې ستا دیدن پسې لیمه ګل شوي زما عبدالرؤف جی دا رؤف صاحب تاسو ته ډېر ډالۍ دا شعر مهرباني جی په ژوندانه مې ستا دیدن پسې لیمه ګل شوي وخت د کفن د خورېدو دی اوس خو راشه که نه. وایي په ژوندانه مې ستا دیدن پسې لیمه ګل شوي وخت د کفن د خورېدو دی اوس خو راشه که نه. او مقطع ده نجیب صاحب وایي د ممتاز ګل د غریو نیولي شان ارمان پسې دي د ممتاز ګل سودا د ممتاز ګل د غریو نیولي شان ارمان پسې دي شیدګۍ ورو په ټوکېدو دی اوس خو راشه که نه. د ژوند سپرلی په تېرېدو دی اوس خو راشه که نه د مستۍ زړه په ډوبېدو دی اوس خو راشه که نه. او دا یو ټپیزه ده څه سمدستي ورونه بل شو څه سمدستي ورونه بل شو څومره وختي ورونه بل شو د چربانګي ورونه بل شو د پېشمني ورونه بل شو څنګه په سرو منګلو یار راپاڅوي یار راپاڅوي. او بله ټپیزه ده وایي چې نجیب صاحب وایي سمه بیخي ډوډۍ خوږه ده سمه بیخي ډوډۍ خوږه ده لکه پیرني ډوډۍ خوږه ده لکه چیني ډوډۍ خوږه ده د پېشمني ډوډۍ خوږه ده څانګې په سرو منګلو وړه اخکلي دي نه څانګې په سرو منګلو وړه اخکلي دي نه.